مهم و خبرونو سرټکی. د اسلامي شریعت پر تطبیق د اسلامي مراد ټینګار. د اسلامي مراد مشر ویلي چې غیر شرعي قوانین به لغوه کوي او یو پاک اسلامي نظام به جوړوي. هغه څه چې غیر شرعي دي او د ولس په ګټه نه دي، ظالمانه حکومونه پکې در شوي دي، دا ټول ځینې لغوه کوو، خالص شرعي نظام جوړوو. د افغانستان په اړه د منځنۍ آسیا د هیوادونو د مشرانو ناسته. د روسیې په ګډون د منځنۍ آسیا د هیوادونو مشرانو د افغانستان پر امنیتي وضعیت خبرې وکړې. علت نگرانی کشورهای عضو سیکا موجودیت گروپای تروریستی در شمال افغانستان خوانده شده است. ترامپ له افغانستانه پر بیړه پر وتلو تورن شو. د امریکا کانګریس یو شمیر پخوانی چارواکي او غړي ترامپ په دې کار ملامت بولي. فروپاشي نظام قبلي و انزوای سیاسي او اقتصادي افغانستان امریکا و متحدین آن است. او په عراق کې د نوي صدر اعظم او ولسمشرانو ټاکل. د دغه هیواد د پارلمان غړو د عراق د نوو مشرانو په ټاکلو موافقه وکړه. سلامونه استری مشهی بشپړ خبرونو ته خره غلاز محمد وسیم وسالیم. د اسلامي مرات مشر ملا هیبت الله خونزاده په غږیز پیغام کې ویلي چې په تیرو شلو کلونو کې منظور شوی ټول غیر شرعي قوانین او لوایح به لغوه کړي. د اسلامي مرات رهبر زیاتوي هغه قضیه چې له شریعت او د افغانانو له ګټو سره په ټکر کې وي لغوه کیږي، او په دې هیواد کې به اسلامي نظام په بشپړه توګه پلی کیږي. هغه دا هم ویل چې له نړۍ سره په دې شرط چې تعامل د خلکو او اسلامي شریعت خلاف نه وي خبرو ته چمتو دی. هیواد کې په بشپړه توګه د اسلامي نظام جوړول د اسلامي مرد د مشرانو تازه پریکړه. د اسلامي مرد مشر هیبت الله خونزاده په یو تازه خپره شوي غږیز پیغام کې ویلي چې په تیرو شلو کلونو کې تصویب شوي ټول غیر شرعي قوانین او لوایح به له سره بررسي او لغوه کړي. تاسو ته زه اطمینان درکوم، ټول وزارتونه چې دي، د اشرف غني په اداره کې یا د کرزي په اداره کې یا په جیسل کلم اداره کې، د ټولو وزارتونو مقرري او لایحې ما راغوښتې دي، هغه مې علماو ته ایښې دي او در نظر یې تېروو. هغه څه چې غیر شرعي دي او د ولس په ګټه نه دي، ظالمانه حکومونه پکې در شوي دي، دا ټول ځینې لغوه کوو، خالص شرعي نظام جوړوو. د اسلامي مرات رهبر زیاته کړه هغه قضیه چې له شریعت او د افغانانو له ګټو سره په ټکر کې وي لغوه کیږي، او په دې هیواد کې به اسلامي نظام په بشپړ ډول نافذیږي. نوموړی ټینګار کوي چې د یو خالص اسلامي نظام د رامنځته کولو لپاره یې کار پیل کړی او ډیر ژر به یې عملي کړي. چې په دې کې د ډېره حده پورې کار شوی دی، کار روان دی. ډېر داسې شیان شته چې هغه غیر اسلامي غیر شرعي شیان دي، هغه د لیرې کېدو په حالت کې دي. دا اراده لرو، دا مو عزم دی، دا مو اراده ده چې خالص شرعي نظام با افغانستان کې راشي. یگانه جریانی که فعلا میتونه کل دنیا را رهبری کنه جریان اسلام است، الحمدلله والمنه، و این وعده ذات اقدس الهی است که لیظهره علی الدین کله. اسلام حتما افغانستانی تمام دنیا را باید رهبری کنه. د کابل ښار یو شمیر اوسیدونکي وایي پخوا هم اسلامي نظام او شریعت موجود و، نه یې له اسلامي شریعت سرغړونه کوله او نه یې کوي. والله بیادر بگویم در نظام سابق هم امی مسلمان بودیم، شکر نماز میخوانیم، مسجد میرفتیم، هر چیز اسلام و شریعت کلش برابر بود. در این نظام هم متر است، فعلا هم چیزی تغییر نکده. مسلمان خود نیست که بگویم هر کاری که بخوایم میکنم دیگه، آزاد باشه بگویم مسلمان کار میکنم دیگه، در گناه باشه دیگه، معصیت باشه دیگه، نه نمیشه. ما مسلمان هستیم شکر الحمدلله، باید در نظام اسلامی باشیم. په دغه غږیز پیغام کې د اسلامي مرات مشر کس هم له نړۍ سره هر ډول تعامل ضروري بولي، خو ویلي دي چې له هیوادونو سره تعامل د اسلامي شریعت او د افغانانو له ګټو سره په ټکر کې نه کوي.
د روسیا او منځنۍ اسیا د هیوادونو د مشرانو لومړنۍ ناسته د سیمې د امنیتي وضعیت په ځانګړي ډول د افغانستان د وروستیو بدلونونو په اړه جوړه شوه. د ازبکستان د بهرنیو چارو وزارت د اعلامیې پر اساس په دې غونډه کې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین، د قزاقستان جمهور رئیس قاسم توکایف، د ازبکستان ولسمشر شوکت میرزایف، د تاجکستان ولسمشر امام علی رحمان، د قرغزستان ولسمشر سودیر جاباروف، د ترکمنستان ولسمشر سردار بوردی محمدوف په دې ناسته کې ګډون کړی و. په دې کتنه کې په سیمه کې د سوداګرۍ او اقتصاد په برخه کې د اړیکو پر پراختیا او د سیمې د هیوادونو ترمنځ د لا زیاتو همکاریو په اړه خبرې وشوې. افغانستان یو ځل بیا د سیمې د هیوادونو په ځانګړې توګه د منځنۍ اسیا د خبرو اترو محور. د روسیې او منځنۍ اسیا د هیوادونو د مشرانو لومړۍ غونډه د سیمې د امنیتي وضعیت په ځانګړي ډول د افغانستان د وروستیو بدلونونو په اړه جوړه شوه. د ازبکستان د بهرنیو چارو وزارت د خبر پاڼې پر بنسټ په دې کتنه کې د روسیې، تاجکستان، ازبکستان، قزاقستان، قرغزستان او ترکمنستان د هیوادونو مشرانو د سیمې پر امنیتي وضعیت په ځانګړي ډول د افغانستان د وروستیو بدلونونو په اړه خبرې وکړې. علت نگرانی کشورهای عضو سیکا موجودیت گروپای تروریستی در شمال افغانستان خوانده شده است. سیکا برای طالبان تعاطی کرد که از موجودیت و تراکم گروههای تروریستی در افغانستان بایست جلوگیری گردد. د روسیا او منځنۍ اسیا هیوادونو مشران د اسیا د متقابل عمل او باور جوړونې د غونډې په څنډه کې د قزاقستان په کوربتوب سره راټول شوي دي. اگر در فکر امنیت کشور ما هستند، باید نزدیک بین یک تعامل سیاسی با امارت اسلامی افغانستان را ایجاد نماید تا باشد وضعیت افغانستان به نفع تمامی کشورها تمام شود. په ورته وخت کې د ازبکستان د بهرنیو چارو وزارت د پاکستان له صدر اعظم سره د دغه هیواد د ولسمشر د کتنې خبر ورکړی او لیکلی دی چې دواړو لورو د کابل او پیښور ترمنځ د اورګاډي کرښې په اړه هر اړخیزې خبرې کړي دي. په همدې حال کې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په پرونۍ غونډه کې وویل چې افغانستان لا هم په سیمه کې له جدي امنیتي ننګونو څخه دی. د امریکا د کانګرس یو شمیر غړي او پخوانی چارواکي له افغانستانه د دغه هیواد د پوځیانو د ایستلو او د هغې د پایلو په د دغه هیواد د پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ پر غوږو اچوي. دوی ټینګار کوي چې ټرمپ د ولسمشرۍ په ټاکنو کې د خپلې ماتې په غبرګون کې پرته له دې چې د هغې د پایلو په اړه فکر وکړي سمدستي فرمان لاسلیک کړ. په ورته وخت کې د امریکا ولسمشر جو بایډن وایي د هیواد د ملي امنیت د نوې ستراتیژۍ پر بنسټ به افغانستان هیڅکله د هغو ترهګرو لپاره خوندي ځای نه وي چې د امریکا او متحدینو پر ضد یې ترهګریز بریدونه پلان کړي. ټرمپ له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د ژر ایستلو په پریکړه تورن شو. د امریکا یو شمیر پخواني چارواکي له افغانستانه د دغه هیواد د ځواکونو ایستلو او د هغې د پایلو پړه د دغه هیواد پر پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ اچوي. د امریکا د پاوز پخوانی لوی درستیز جنرال مارک میلی وایي چې د بایډن له بریا څو ورځې وروسته ټرمپ له افغانستان او سومالیا څخه د ټولو امریکایي پوځیانو د ایستلو امر وکړ چې دوی حیران کړل. دا پریکړه په احتمالي توګه خطرناکه وه او ما فکر کاوه چې دا نه له نظامي پلوه ممکنه وه او نه له عقلي. دا به ملت ته لوی تاوان وکړي او پلی کول به ویجاړوونکي وي. خروج نیروهای امریکایی از افغانستان یک مسئله کمپینی بود، چون ترامپ بر ملت خود وعده کرده بود که من موضوع افغانستان، جنگ افغانستان ختم می سازم. به این خاطر اینا قوی خود از افغانستان بسیار به طور عجولانه خارج ساختند. د امریکا د کانګرس یو شمیر غړو هم دغه پریکړه بیړنۍ او ناورین جوړوونکې بللې ده. دوی ټینګار کوي چې ټرمپ د ولسمشرۍ په ټاکنو کې د خپلې ماتې په غبرګون کې دغه فرمان سمدستي او پرته له دې چې د هغې د پایلو په اړه فکر وکړي لاسلیک کړ. استراتیجی و پالیسی ناقص امریکا در قبال افغانستان در 20 سال گذشته و خروج نیروهای نظامی امریکا طور غیر مترقبه و عاجلانه عاملین
فروپاشی نظام قبلی و انزوای سیاسی و اقتصادی افغانستان امریکا و متحدین آن است. په ورته وخت کې د امریکا ولسمشر جو بایدن وایي د هیواد د ملي امنیت د نوې ستراتیژۍ له مخې به افغانستان هیڅکله د هغو ترهګرو لپاره خوندي ځای نه وي چې پر امریکا او متحدینو یې ترهګریز بریدونه پلان کړي. بایدن ټینګار کړی چې امریکا به له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې له اسلامي امارت سره په خپلو ژمنو حساب وکړي. گفته شده که اکثریت نیروهای وابسته به داعش و القاعده از افغانستان به سایر کشورها به خصوص خاورمیانه، افریقا و همچنان آسیای جنوبی پراگنده شدن و اینا نمیتونن از داخل افغانستان تهدیدی برای سایر کشورها باشه. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن د یو اعلامیې په خپرولو سره اعلان وکړ چې امریکا د اسلامي امارت چارواکو ته د ویزو ورکول محدود کړي دي. څه باندې یو کال وړاندې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو په وتلو سره یو ځل بیا په افغانستان کې اسلامي امارت حاکم او شل کلن جمهوري نظام سقوط وکړ. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت به د سویس او افغان اقتصادي کارپوهانو سره په همغږۍ له افغانانو سره د مرستې لپاره یو صندوق جوړ کړي. په پام کې ده چې د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ 3.5 میلیارد ډالر د امریکا لخوا د افغانستان د اقتصاد د ملاتړ صندوق له لارې د افغانستان له خلکو سره د مرستې لپاره ولګول شي. خو اسلامي امارت په وار وار ټینګار کړی چې د افغانستان منجمد شوې پیسې د هیواد ملي سرمایه ده او باید د هیواد مرکزی بانک ته ورکړل شي. امریکا او شریکان باید د افغانستان له خلکو سره د مرستې لپاره یو صندوق جوړ کړي. هغه صندوق چې د افغانستان د خلکو ملاتړ لپاره جوړیږي د هیواد له کنګل شوو شتمنیو څخه به 3.5 میلیارد ډالر ورته انتقال شي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال وایي واشنگتن دغه ګام د سویس له حکومت او افغان اقتصادي کارپوهانو سره په همغږۍ د افغانانو ستونزو د کمولو لپاره د زیاتو سرچینو د راغونډولو په موخه پورته کړی دی. د افغانستان خلک د لسیزو جګړو، سختې وچکالۍ، کووېټ نونس او داخلي فساد له امله له بشري او اقتصادي بحرانونو سره مخ دی او د دې صندوق په جوړولو سره امریکا او متحدینو یې د اقتصادي بې ثباتۍ د لمنځه وړلو او د کړاوونو د کمولو په برخه کې مهم ګام بولي او دا ګام د افغانستان خلکو د فقر د لمنځه وړلو لپاره پورته کړی دی. په ورته وخت کې د امریکا د خزانې وزارت یو چارواکي ویلي چې امریکا به د دغه صندوق له لارې له خپلو متحدینو سره همکاري وکړي سو په افغانستان کې د عامو خلکو د ژوند د ښه کولو لپاره له دغو شتمنیو څخه د استفادې زمینه برابره کړي. د هغه په وینا سرپرست حکومت د اقتصادي مدیریت فشار د افغانستان لپاره اوږدمهاله اقتصادي ننګونې لا پسې زیاتې کړي دي. د طالبانو لخوا اقتصادي فشار او ناسم مدیریت د افغانستان لپاره اوږدمهاله اقتصادي ننګونې رامنځته کړي. د هغو کړنو په شمول چې د مهمو اقتصادي بنسټونو ظرفیت کم کړی دی له همدې امله د دې فنډ له لارې متحد ایالات به له خپلو متحدینو سره په ګډه کار وکړي تر څو په افغانستان کې د عامو خلکو د ژوند د ښه کولو لپاره د دغو شتمنیو د کارولو اسانتیاوې برابرې کړي. متحد ایالاتو تل ویلي چې د اقتصادي بحران سره د مقابلې او د افغانستان د خلکو ملاتړ لپاره د بشري مرستو چمتو کولو ته ژمن دی. خو اقتصادي کارپوهان وایي هیوادونه او مرستندوی بنسټونه باید د افغانستان خلکو ته په سمه توګه لومړیتوب ورکړي او بشري مسایل له سیاسي مسایلو لرې وساتي. هم خارجی ها که غربی ها بخصوص غربی ها و سازمان ملل متحد و سازمان های ملل متحد مردم هدف قرار دادن و راه های پیدا کنند که به مردم برسانند و دومی که دولت افغانستان در تعاملات سیاسی خود با کشورهای خارجی و کشورهای خارجی در مقابل دولت افغانستان تجدید نظر کنند. په پام کې ده د امریکا د ولسمشر د فرمان له مخې د افغانستان 3.5 میلیارد ډالر کنګل شوې شتمنۍ د دغه هیواد د خلکو ګټو لپاره ولګول شي. هغه قضیه چې اسلامي امارات ورسره موافق نه دی او د افغانستان مرکزی بانک ته د دې پیسو پر سپارلو ټینګار کوي. پلهای منجمد شده افغانستان حق مسلم مردم افغانستان است. ما به هیچ وجه این حق را به کسی دیگر داده نمیتانیم و نمیدیم که حق مردم افغانستان مسدود باشه.
و باید بدون قید و شرط آزاد شوه و این پشتوانه اقتصادی افغانستان است و مطابق تمام نرمها و معیارها و اصول بین‌المللی حق مردم افغانستان است باید آزاد شوه. د امریکا د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت مرستیال هم دا راز ویلی چې پر دې سربیره د هغه هیواد د امریکا متحدینو په همکارۍ 840 میلیونه ډالره بشري مرستې نورې هم کړي چې په مستقیمه توګه د افغانستان خلکو ته رسېدلې دي. د ملي دفاع وزارت سرپرست محمد یعقوب مجاهد په پنجشیر ولایت کې له نو ګمارل شوو سرتیرو سره وکتل. محمد یعقوب مجاهد په دې کتنه کې ویل چې د اوسني نظام دښمنان هڅه کوي چې د هیوادوالو ترمنځ یووالی له منځه یوسي. مجاهد وایي د اسلامي امارت په نظام کې مقام او اشخاص مهم نه دي او د قوي ارادې او اسلامي اصولو پر وړاندې به دښمنان بریالي نشي. د ملي دفاع وزارت سرپرست محمد یعقوب مجاهد د پنجشیر ولایت له نو ګمارل شوو سرتیرو سره وکتل. د ملي دفاع وزارت په یو ټویټ کې پنجشیر ولایت ته د دغه وزارت د سرپرست د سفر خبر ورکړی او ویلی دی چې محمد یعقوب مجاهد د پنجشیر ولایت د ګډې محاربوي روزنې په قمندانۍ کې له نو ګمارل شوو سرتیرو سره وکتل. د ملي دفاع وزارت په ټویټر کې په خبر شوی ویډیوي کلیپ کې مجاهد وایي چې د اوسني نظام دښمنان غواړي د هیوادوالو یووالی له منځه یوسي. امي توفیره او امي قومیت او امي زبان پرستی کې اینجا کسانی کوشش میکنه کې د بین ما او شما پیدا بکنه بنامه قندهاری او بنامه هراتی او بنامه پنشيري او بنامه دیګه او دیګه، ما و شما باید همه با هم یک جای شویم و کوشش بکنیم که با امید دشمنان افغانستان و امید دشمنان ملت ما و شما که هست که امید سیاسیشان را خونسا بکنیم. مجاهد د پنجشیر ولایت نو ګمارل شوو سرتیرو ته په خطاب کې ټینګار وکړ چې د اسلامي امارت په نظام کې د رتبې او ملت هیڅ شی مطرح نه دی او ستاسو د قوي ارادې او اسلامي حوصلې په مقابل کې به دښمنان بریالي نشي. در امارت اسلامي الحمدلله هیڅ چیزی به نام تاجک، به نام پشتون، به نام هزاره، به نام دیگه و دیگه مطرح نیست. انشاءالله مسئولین امارت اسلامي کلگی متوجه است. یو شمیر پوهان هم په دې باور دي چې د نظامي ځواکونو په چوکاټ کې د پنجشیر د ځوانانو استخدام د اوسني نظام د ملي یووالي څرګندونه کوي. روان د جلب و جذب نیروهای جدید خصوصا جوانان ولایت پنجشیر و فراغت آنها از تعلیمات مسلکی و نظامی در اردوی ملی افغانستان غرض تامین امنیت ولایت پنجشیر مؤثریت داشته. این روان مقابل استقبال مردم افغانستان قرار گرفته است و این نشاندهنده وحدت ملی ملتها و اردوی ملی اسلامی افغانستان است. په همدې حال کې د ملي دفاع وزارت سرپرست د محاربوي ګډې روزنې په قمندانۍ کې له روزنیز بهیر څخه له کتنې وروسته ژمنه وکړه چې د دوی د ستونزو د حل په برخه کې به همکاري کوي. د بغلان د عامی روغتیا ریاست خبر ورکړی چې نږدې 3 چنده تاریخ تیره خوراکي توکي او درملي مواد سوځولې دي. د بغلان ولایت د عامی روغتیا رئیس وایي چې په دغه ولایت کې د تاریخ تیره خوراکي او طبي محصولاتو د پیر او پلور له امله یې نږدې 70 درملتونونه او عمده پلورنځي هم تړلی دي. په بغلان کې د اسلامي امارت چارواکو خبرداری ورکړی، ویلي دي چې په دغه ولایت کې به د بې کیفیت تو کل پلورونکو سره قانوني چلند وکړي. د بغلان د عامی روغتیا ریاست نږدې 3 چنده تاریخ تیره مواد سوځولې دي. د بغلان ولایت د عامی روغتیا مسؤلینو د دغه ولایت د یو شمیر دولتي بنسټونو په همکارۍ نږدې 3 چنده خوراکي او درملي توکي چې تاریخ تیر شوی و سوځول.
د بغلان ولایت د امروختیا رئیس مسعود احمدی وای چې دوی په تیر یو کال کې دغه اندازه بی کیفیت توکي راټول کړي او په دغه ولایت کې څه د پاسه او یا درملتونونه او هم د پلورنځي د پلورنې په خاطر بند کړي دي. چې دا البته د 400 کال د دریم روپ او د څلورم روپ او د 400 کال د اول او دوهم روپ یعنی په ټول کې د څلور روپ په جریان کې چې دغه ټیمونو مختلفو ساحو څخه لیدنه کړې وه وخت په وخت او دغسې مواد دوی ته په لاس ورغلي وو دا ټول په یو ځای کې راجمع شوي وو. په همدې حال کې د همکارو بنسټونو یو شمېر مسؤلین له خلکو او هټیوالو غوښتنه کوي چې د بې کیفیته توکو له پیر او پلور څخه ډډه وکړي او دا د امیر اختیار ریاست ته وسپاری. کسایی که مواد تاریخ تیر شده را داره ای خودش یک زهر مقاتل است بر هموطنهای ما که در این فقر و بیچارگی دوا را میخرن مواد خوراکه را میخرن. از پیششان خواهش میکنم که مثل قبلی سابق خودشان در ساعت ها حاضر شد مواد خود را تسلیم کنند. اگر پلاتین این نتیجه الحمدلله ورکرا اکم تاریخ تیر مواد چه و یا کمی ادویه چه و یا کم نور موادونه و د شاروالۍ په همکارۍ د قمندانۍ د ولایت دغه مرکب هیات خو ستاسو د دې شاهد یاستئ چې دغه حقیق ستاسو په مخ کې د دې مرکب ټیم او هیات تر مخه ولسولي دو. په همدې حال کې د بغلان ولایت د اسلامي امارت مسؤلینو خلکو ته خبرداری ورکړی او وایي چې په دې ولایت کې د بې کیفیته توکو له پلورونکو سره به قانوني چلند وشي. موږ دوی ته اطمینان ورکوو او ولس ته هم اطمینان ورکوو له دغه رسنیو څخه چې په هر وخت کې داسې غیر قانوني کار او خلاف کار ان شاء الله العزيز موږ ته اطمینان ده چې دولت په نمایندګۍ باندې موږ خبره کوو چې هغه به قانون ته سپارل کیږي. دغه چارواکي همدار زیاتوي چې په بغلان کې د دوی پلاتنې او څارنه په جدي توګه له عمده پلورنځیو دوکانونو او درملتونونو څخه دوام لري. په عراق کې د عمومي انتخاباتو له ترسره کېدو یو کال وروسته د دغه هیواد د پارلمان غړو د عراق د نوو مشرانو د ټاکلو په څلورمه هڅه موافقه وکړه. همداراز پاکستاني رسنیو خبر ورکړه چې د پاکستان د پنجاب ایالت د ملتان ښار له یو روغتون څخه تر 1500 زیات مړي موندل شوي دي او همدارنګه د فتح او حماس په ګډون 14 فلسطیني ډلو د پخلاینې تړون لاسلیک کړ. نورحال په دې ویډیوی بستک. په عراق کې د عمومي انتخاباتو له ترسره کېدو یو کال وروسته د دغه هیواد د پارلمان غړو د عراق د نوو مشرانو د ټاکلو په څلورمه هڅه موافقه وکړه. د عراق د پارلمان د وروستیو رایو د پایلو له مخې د کردانو له لګاکیو څخه عبداللطیف رشید د دغه هیواد د ولسمشر او محمد شیا السودانی د لومړي وزیر په توګه غوره شوي دي. ولسمشر عبداللطیف چې له کرد اقلیت څخه دی د دغه هیواد د پخواني ولسمشر برهم صالح پر وړاندې بریالی شو. نوموړی تر دې مخکې له 2002 څخه تر 2010 کال پورې د عراق د اوبو د سرچینو وزیر و. په همدې حال کې د عراق نوی لومړی وزیر السودانی له ایران سره د تړلو ډلو له ائتلاف څخه دی. هغه 50 کلن دی او تر دې مخکې د عراق د بشري حقونو وزیر او د کار او ټولنیزو چارو وزیر و. په عراق کې د تیر کال په اکتوبر میاشت کې عمومي ټاکنې وشوې چې پکې بانفوزه شوی مذهبي مشر مقتدا صدر وګټله خو هغه د حکومت جوړولو لپاره اړینې رایې ترلاسه نه کړې او د ټاکنو پایلې یو کال هم نامعلومې پاتې وې. پاکستانی رسنیو خبر ورکړی چې د پاکستان د پنجاب ایالات د ملتان ښار له یو روغتون څخه تر 1500 ډیر مړي موندل شوي دي. د راپورونو له مخې دغه بډي پرون د پاکستان د پنجاب ایالات د ملتان ښار له نشتر روغتون څخه موندل شوي دي. ویل کېږي چې دغه جسدونه د دغه روغتون په شاوخوا کې د خرابېدو او بوی د خپرېدو له امله موندل شوي دي. تر اوسه د دغو جسدونو هویت نه دی په ډاګه شوی خو ویل کېږي چې د دوی د جامو د ډول له مخې چې د بلوڅانو کمیس او غټې پکړۍ دي ممکنه ده چې د پاکستان د بلوڅانو سره تړاو ولري. په پاکستان کې بلوڅ فعالان وایي شونې ده چې دغه جسدونه د ورکو شوو بلوڅانو وي چې د دوی په وینا د پاکستان د استخباراتو او پوځ لخوا تښتول شوي او یا وژل شوي دي. د پاکستان حکومت ادعا کړې چې د دغو جسدونو د طبي معایناتو لپاره روغتون ته د راوړلو ډیر وخت تیر شوی دی خو بلوڅ، سند او پښتانه سیاسي فعالان د پاکستان د حکومت دغه ادعا درواغ بولي
او د ورجل شو کسانو شمیر ته په پام سره دغه هیواد د پوزي او استخباراتي بنسټونو لخوا دا کار د بشر ضد جنایت بللې دی. د یاد شوی روختون ډاکټرانو او د طب محصلینو په ټولنیزو شبکو کې د دې مسلې په اړه په جوړ شوي کنفرانس کې د پاکستان د حکومت دغه ادعا رد کړې ده. دغو ډاکټرانو او محصلینو ویلي چې په دغه روغتون کې د زده کړو او کار پر مهال له یو یا دوو څخه زیات مړي نه دي لیدلي چې د معایناتو لپاره راوړل شوي وي. د فتح او حماس په ګډون څوارلس فلسطیني ډلو د پخلاینې تړون لاسلیک کړ. په همدې حال کې د فلسطین دوو سترو غورزنګونو فتح چې سیکولار دریز لري او اسلام پال حماس له 15 کلنو اختلافاتو وروسته د پخلاینې تړون لاسلیک کړ. دغه تړون چې 12 نورې فلسطیني ډلې هم پکې شامل دي د اختلافاتو د لرې کولو په الجزایر کې د یوې واحدې موخې د ترلاسه کولو لپاره د ګډې هڅې په هدف لاسلیک شوی دی. په وروستیو کلونو کې د فتح او حماس غورزنګونو د انتخاباتو د ترسره کېدو او یا د ملي یووالي د حکومت د جوړولو په ګډون په بېلابېلو مسایلو کې څو تړونونه او یاداشتونه لاسلیک کړي چې یو یې هم عملي شوی نه ده. ټاکل شوی وه چې تیر کال ټاکنې چې ټاکل شوی وه له 15 کلونو وروسته د لومړي ځل لپاره ترسره شي د فلسطیني ادارې د مشر او د الفتح د مشر محمود عباس لخوا لغوه او بل وخته وځنډول شوې. د فلسطین وروستۍ پارلماني ټاکنې په 2006 کال کې شوې وې چې د حماس له بریا سره مخ شوې. د دغو ټاکنو پایلې د فتح او نړیوال ټولنې لخوا په رسمیت نه دي پیژندل شوي. وس هم ورزو سپورتی خبرونو ته د افغانستان د والیبال غوره لیگ سیالۍ له دوه لوبو وروسته پیل شوې. په دغو سیالیو کې د سپین غر د والیبال ټیم وکړی شول د بالاحصار د والیبال ټیم ته ماتې ورکړي. له بلې خوا په هرات کې د سنوکر د انتخاب سیالۍ د نږدې 15 ورزشکارانو په ګډون پیل شوې. همداراز بعد اروپا د فوټبال لیګ د دوهم پړاو په اړه هم واورئ. د افغانستان د والیبال غوره لیګ سیالۍ له دوو لوبو وروسته لا هم دوام لري. په دغو سیالیو کې د سپین غر او بالاحصار د والیبال دوو ټیمونو له یو بل سره سیالي وکړه او په پای کې د سپین غر د والیبال ټیم وتوانید چې په 15 سیټونو کې د بالاحصار د والیبال ټیم ته د 3-2 په توپیر سره ماتې ورکړي او د دریو حساسو امتیازاتو په ترلاسه کولو سره یې بریا ترلاسه کړه. د دې سیالیو په بله لوبه کې د ملبلاد د والیبال لوبډلې وکولی شول چې د نشتر لوبډلې ته د 3-0 په توپیر ماتې ورکړي. په هرات کې د سنوکر د انتخابي سیالیو دویم پړاو پیل شو. دغه سیالۍ د دغه ولایت د اتو کلبونو د 12 ورزشکارانو په شتون سره پیل شوې. د تنظیمونکو مسؤلانو په وینا د دې سیالیو د پیلولو موخه د دغه ولایت د سنوکر منتخب لوبډلې ته د غوره څیرو پیژندل دي. د اروپا د فوټبال لیګ سیالۍ په 14 لوبو سره ترسره شوې. په دغو لوبو کې د فوټبال دوه ټیمونه منچستر یونایټډ او امونیا نیکاسیا له یو بل سره مخامخ شول او په پای کې منچستر وتوانید چې مخالفې لوبډلې ته د 1-0 په توپیر ماتې ورکړي او په دې لوبه کې 3 نمرې ترلاسه کړي. په نورو لوبو او ورته سیالیو کې پی اس وی زوریخ ته 15-0، سوسیداد شریف ته 3-0، ارسنال گلیمت ته 1-0، روم ریال بیتیس سره 0-0 مساوی لوبه وکړه او رینس 1-0 دینامو ته ماتې ورکړه. درنو لیدونکو وروستي خبرونه هم دومره ول پاملرنې مومننه تر بیا ښه وخت ولرئ.